Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. نن زموږ ټاپک دی comparison between photosynthesis and respiration. صحیح ده؟ نو موږ راځو photosynthesis دلته او respiration دلته لیکو او د دې په منځ کې چې کوم comparison دی مطلب د دوی کوم موازنه ده نو هغه کوو. یا موږ ویلی شو چې difference between photosynthesis and respiration د دوی په منځ کې فرق څه دی نو داسې هم موږ ویلی شو. نو د photosynthesis چې کوم ریاکشن دی نو هغه داسې دی چې کاربن ډای اکساید او واټر میلاو شي د سنلایټ او د کلوروفیل په موجودګۍ کې نو زموږ سره ګلوکوز جوړ کی C6H12O6 او موږ له اکسیجن راکړي. ټیک شو. او دا شان دی کومه د ریسپیریشن چې کوم ریاکشن دی هغه ولیکو نو زموږ سره چې کوم خوراک جوړ شوی وي نو د هغې سره اکسیجن میلاو شي د هغه ګلوکوز سره د هغه خوراک سره اکسیجن میلاو شي د هغې بریک ډاون وشي او موږ سره کاربن ډای اکساید راکړي او واټر راکړي او د دې سره سره ATP ریلیز شي مطلب انرژي پرووایډ شي. صحیح ده؟ اوس هغه فوټوسنتھسس زموږ سره بس داسې عمل دی چې دا په بوټو کې کېږي خوراک پکې تیارېږي. صحیح شو. او چې کوم ریسپیریشن دی نو دا یو داسې عمل دی چې خوراک موږ وخورو او هغه خوراک چې کوم دی نو بیا موږ د انرژۍ ویستلو دپاره د هغې بریک ډاون کوو نو هغه زموږ سره بیا ریسپیریشن کېږي. په ډیټیل باندې وایو زموږ سره چې کوم فوټوسنتھسس دی نو دا انرژي سټورینګ پروسس دی. په دې کې انرژي سټور کېږي. ګورئ که نه سنلایټ زموږ سره راځي او هغه چې کوم دی نو سټور کېږي او د هغې په موجودګۍ کې خوراک جوړېږي. ټیک شو. دې خوا که موږ راشو نو ریسپیریشن زموږ سره انرژي ریلیزینګ پروسس دی. په دې کې انرژي ریلیز کېږي لکه دې ځای ته تاسو وګورئ ATP چې کوم دی مطلب دا زموږ سره انرژي ده انرژي ریلیز شي. ټیک شو. داسې چل دی چې په فوټوسنتھسس کې انرژي اف سنلایټ راشي کلوروفیل باندې پرېوځي او دغه کلوروفیل یې کیمیکل انرژي ته کنورټ کړي. ټیک شو. او دغه کیمیکل انرژي بیا سټور شي ان د فارم اف فوډ چې کوم دی نو دا خوراک په شکل کې دا سټور شي. صحیح ده؟ مطلب ګلوکوز چې جوړ شي نو دا زموږ سره بس یو قسم له موږ وایو چې انرژي څه شوله سټور شوله. ټیک ده. بیا سټورډ انرژي اف فوډ دا کوم خوراک چې جوړ شوی دی فار ایگزامپل غنم بوټي جوړ کړي دي غنم یې تیار کړي دي جوار یې تیار کړي یا لوبیا دال وغیره چې کوم دی دا تیار شوي دي نو دغه سټورډ انرژي اف فوډ په دغه تیار شوي خوراک کې چې کومه انرژي د سنلایټ سټور شوې ده نو دغه موږ څه کوو از ریلیزډ فار سیلولر اکټیویټیز. په ریسپیریشن کې دغه انرژي څه شي ریلیز شي او سیلز چې کوم دی خپل اکټیویټیز پکې کوي. ټیک شو. بل ډفرنس لکه موږ راشو نو کاربن ډای اکساید او واټر پکې را مټیریل دی یعنې مطلب ریاکټنټس دی پکې. کاربن ډای اکساید او واټر په ریاکټنټ سایډ باندې دي او زموږ سره چې کوم دی ګوره ریاکشن کې چې کوم څیزونه حصه اخلي نو هغې ته موږ ریاکټنټس وایو او چې کوم پکې جوړېږي هغې ته موږ پراډکټس وایو. نو مطلب زموږ سره چې کوم را مټیریل دی را مټیریل موږ څه ته وایو چې کوم خامال دی. ټیک شو. خامال دې ته وایي چې فار ایگزامپل موږ کیمره جوړو د هغې دپاره موږ سیخ شګه سیمنټ کرش وغیره راوړو نو داسې دي دا خامال دی دا را مټیریل دی بیا د هغې نه موږ کیمره جوړو. نو دغه شان دي چې کله دلته خوراک جوړېږي فوټوسنتھسس کې نو د هغې دپاره را مټیریلز کاربن ډای اکساید او واټر دي دا پکې ریاکټنټس دي دا پکې را مټیریلز دي. ټیک شو. دې خوا که موږ راشو ریسپیریشن له نو په ریسپیریشن کې چې کوم ریاکټنټس دي کوم را مټیریلز دي نو هغه زموږ سره څه دي هغه C6H12O6 مطلب ګلوکوز دي. ټیک شو. او د دې سره سره اکسیجن دی نو دا را مټیریلز دي مطلب ریاکټنټس دي. صحیح ده؟ بل زموږ سره چې کوم په فوټوسنتھسس کې پراډکټس دي نو هغه ګلوکوز او اکسیجن دی. ټیک شو. ګلوکوز او اکسیجن پراډکټس دي. دې خوا که موږ ریسپیریشن له راشو نو د دې چې کوم پراډکټس دي نو هغه کاربن ډای اکساید او واټر دی. ټیک شو. کاربن ډای اکساید او واټر او انرژي پکې ریلیز کېږي. صحیح ده؟ که موږ فوټوسنتھسس له بیا راشو نو په فوټوسنتھسس کې زموږ سره چې کوم اکسیجن دی نو اکسیجن از لیبریټډ مطلب اکسیجن از ریلیزډ اکسیجن پکې ریلیز کېږي. ټیک شو. انوایرمنټ ته اکسیجن ریلیز کېږي. کاربن ډای اکساید راشي د لمر د رڼا په موجودګۍ کې او کلوروفیل په دې پاڼه کې موجود دی نو د هغې په موجودګۍ کې زموږ سره خوراک جوړ شي دلته او اکسیجن تی بهر ته ریلیز شي. ټیک شو. نو دغه شانتې زموږ سره چې کوم دا پروسس دی نو په دې کې اکسیجن از ریکوایرډ دلته اکسیجن ریلیز کېږي نه بهر انوایرمنټ ته بلکې اکسیجن موږ د بهر انوایرمنټ ته دننه وړو د هغې ضرورت دی استعمالېږي پکې یوز کېږي پکې لکه دې ځای ته وګورئ اکسیجن چې کوم دی نو څه شي یوز شي په ریاکټنټ سایډ باندې. ټیک ده. کاربن ډای اکساید از یوزډ دلته کاربن ډای اکساید په فوټوسنتھسس کې استعمالېږي په ریاکټنټ سایډ باندې دی او دلته چې کوم دی زموږ سره کاربن ډای اکساید از ریلیزډ دلته زموږ سره کاربن ډای اکساید په پراډکټ سایډ باندې دی دا چې کوم دی نو ریلیز کېږي بهر ته. ټیک شو. زموږ سره چې کوم فوټوسنتھسس دی دا کنسټرکټیو پروسس دی مطلب په دې کې کنسټرکشن کېږي. خلک وایي که نه هلکه ډېر غټ کنسټرکشن روان دی چې کوم ځای کې یو غټ مارکیټ جوړېږي نو خلک وایي ډېر غټ کنسټرکشن روان دی مطلب یو څیز پکې تعمیراتي دی جوړېږي پکې او دې پروسس ته موږ په بایولوژي کې انابالیزم وایو
یا دې پروسس ته موږ انابالیک پروسس وایو. مطلب چې کله د وړو وړو سیزونو نه غټ سیز جوړیږي نو هغه دې ته موږ څه وایو انابالیزم. نو دلته کاربن ډای اکساید او واټر واړه مالیکولز دي، د دې نه غټ مالیکول ګلوکوز جوړیږي نو دې پروسس ته موږ کنسټرکټیو پروسس یا انابالیک پروسس وایو، مطلب انابالیزم ورته وایو. او دې خوا کې موږ وګورو نو دا ډسټرکټیو پروسس دی. ډسټرکشن دې ته وایي چې یو څیز تباه برباد شي، ټوکړو ټوکړو کې ډیوایډ شي، ختم شي. نو زموږ سره چې کوم دی نو دا او دې ته موږ په بایولوژي کې کیټابالیزم وایو. نو دې پروسس ته موږ ډسټرکټیو پروسس یا دې ته موږ کیټابالیک پروسس وایو. لکه دلته چې کوم ګلوکوز جوړ شوی دی نو د هغې کیټابالیزم وشي، بریک ډاون یې وشي، مات شي او وړو وړو مالیکولز ته. نو چې کله غټ مالیکولز وړو مالیکولز ته کنورټ کېږي نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ کیټابالیزم وایو. ټیک ده. دا چې کوم زموږ سره پروسس دی فوټوسینتھسس نو دا ویټ گین دی. مطلب که د دې خرچه ډیره نه وي او فوټوسینتھسس بار بار کیږي نو په دې کې به وزن سیوا کیږي. مطلب زموږ سره چې کوم د خوراک به پکې ډیر زیات جوړیږي نو ویټ به پکې گین کیږي، وزن به سیوا کیږي. خو که دې ریسپیریشن لمونږ راشو نو دا ویټ لاس پروسس دی. په دې کې ویټ چې کوم دی نو څه کیږي؟ کمیږي، پکې وزن پکې کمیږي. لکه مطلب که په مخه ریسپیریشن کیږي او د خوراک په نسبت باندې ریسپیریشن ډیر کیږي، مطلب خوراک کم دی او هغه شته ریسپیریشن کیږي نو ویټ به پکې څه کیږي؟ لاس کیږي، به پکې وزن به پکې کمیږي. دا چې کوم زموږ سره دی فوټوسینتھسس نو ریکوایر سنلایټ، دې ته د سنلایټ ضرورت وي. دلته چې کوم دی نو موږ دا ایروز چې کوم کړي دا سنلایټ لپاره کړي چې مطلب زموږ سره د نور نه سن ریز راشي او د کلوروفیل په موجودګۍ کې او د سنلایټ په موجودګۍ کې دلته د بوټي خو اوبه ماګستې دي کنه، ټیک شو، واټر یا اګستې دي د ضرور په ذریعه باندې. نو په دې پاڼه کې اوبه موجود دي او کاربن ډای اکساید د سټومیټا په ذریعه باندې د انوایرمنټ نه اخلي. نو دلته زموږ سره د کلوروفیل په موجودګۍ کې چې هغه په دې پاڼه کې موجود دی او د سنلایټ په موجودګۍ کې چې هغه د نور نه راځي نو دلته څه جوړ شي؟ ګلوکوز جوړ شي، خوراک جوړ شي او اکسیجن دې بهر ته ریلیز شي. ټیک شو. نو دا زموږ سره ریکوایر سنلایټ. فوټوسینتھسس ته د سنلایټ ضرورت وي، د رڼا ضرورت وي ورته. او دلته چې کوم دی ډز ناٹ ریکوایر سنلایټ. ریسپیریشن ته د سنلایټ ضرورت نشته، د نور د رڼا ضرورت ورته نشته. نو په دې وجه باندې اونلی ان ډے ټایم، په دې وجه باندې دا صرف د ورځې کېږي ځکه چې دې ته د سنلایټ ضرورت دی، او دا ډے اینڈ نایټ کېږي، دا د ورځې او د شپې کېږي ځکه چې دې ته د سنلایټ ضرورت نشته. وسره فوټوسینتھسس زموږ سره په پلانټس کې کېږي، په بوټو کې، په الجی کې کېږي. دا زموږ سره دغه دي پروټیسټ دي، صحیح شو. کوم چې دا سمندر کې شنه شنه لخې مخې وړې وړې ګیاګانې مېګانې ولاړې وي دا زموږ سره موسټلی سوي الجی وي. اینډ سم بکټیریا او سب فوټوسینتھیټک بکټیریا هم موجود دي چې په هغه کې فوټوسینتھسس کیږي، صحیح شو. نو موږ جنرالي یو ډایګرام اخیستی دی د پلانټ چې دا زموږ سره یو پلانټ دی، واټر د روټس په ذریعه باندې واخلي، هغه دلته موجود وي او کلوروفیل خو الریډي په دې کې شته په دې پاڼه کې، او سنلایټ خو بس راځي پریوځي. نو د سنلایټ او د کلوروفیل په موجودګۍ کې کاربن ډای اکساید او هغه واټر کوم چې د جرلو په ذریعه باندې اخیستی دی هغه ملاویږي، خوراک جوړیږي او اکسیجن دې بهر ته ریلیز کیږي. دې خوا کې موږ راشو نو ان آل لیوینګ ارګانیزمز زموږ سره ریسپیریشن په ټول لیوینګ ارګانیزمز کې کیږي، د یونی سیلولر نه واخله د ملټي سیلولر او ایڈوانس ارګانیزمز پورې چې څومره لیوینګ ارګانیزمز دي په ټولو کې ریسپیریشن کیږي، صحیح شو. اوس موږ یو ډایګرام د انسان اخیستی دی چې کله موږ خوراک وکړو په خوله باندې نو دا زموږ سره روان وي، ایسوفیګس باندې معدې ته لاړ شي، معده کې چې کوم دی نو د دې توړ پوړ وشي، بیا په سمال انټسټاین کې هم توړ پوړ وشي، بیا د هغه ځای نه دا په وینې سره میلاو شي او په د وینې په ذریعه باندې مختلف سیلز ته خوراک ورسي. کوم خوراک؟ کوم چې په فوټوسینتھسس کې تیار شوی دی، صحیح شو. مطلب غنم موږ وخوړل، جوار، لوبیا، دال، بل څه دا موږ وخوړل، نو دغه تیار شوی خوراک د څه په ذریعه باندې دی؟ د فوټوسینتھسس په ذریعه باندې. دغه خوراک چې کله موږ وخورو نو دا زموږ سیلز ته ورسي، هر یو سیل ته ورسي، ټیک شو. د هغې نه بعد زموږ چې کوم ریسپیریټري سیسټم دی نو هغې کې موږ دا وایو چې مطلب دا زموږ سره نوز دی، پوزه ده، دې پوزه کې دننه چې کوم خارجي ځایونه دي دلته هغې ته موږ نیزل کیویټیز وایو. نو نیزل کیویټي او دغه شانتې که موږ په خوله باندې ساه اخلو نو زموږ سره موت دی، بیا په خوله کې چې کوم دننه خارجي ځای دی دې ته موږ بکل کیویټي وایو. نو که موږ ساه په پوزه باندې واخلو او که په خوله باندې واخلو نو دا زموږ سره دی خوا راشي فیرنګس، لیرنګس، ټریکیا، برانکای او بیا چې کوم دی نو زموږ سره برانکیولز، صحیح ده. نو برانکیولز بیا زموږ سره فاینلی ایلولای دغه شوي وي، مطلب ایلولای ورسره موجود وي. دا زموږ سره تیرونما سټرکچرز دي، وړې وړې تیلۍ شانتې دي، صحیح ده. نو موږ بس یو ډایګرام راغستی دی چې په دې ځای کې زموږ سره دا ایلولای دي. اوس دې ایلولای نه هم یو ایلولس چې کوم دی نو راغستی دی په دې ځای کې، د دې ایلولای نه چارچاپېره رګونه تللي وي بیا، صحیح ده. او په دې رګونو کې وینه په وجود کې چلیږي راچلیږي. مثال کې طور پر کوم خوراک چې زموږ سیلز ته رسېدلی دی نو چې کله موږ اکسیجن یوسو په دې لار باندې او دا زموږ لنګس ته لاړ شي، صحیح شو. نو په لنګس کې چې کوم ایلولس دی دلته نو په دې کې د اکسیجن مقدار څه دی؟ سیوا دی. د اکسیجن کنسنټریشن په دې ایلولس کې څه دی؟ سیوا دی. او په دې بلډ کې دا ریډ کلر کې چې کوم دی دا رګ دی او په دې کې وینه روانه ده، نو په دې بلډ کې د اکسیجن مقدار څه دی؟ کم دی. نو په دې وجه باندې د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته اکسیجن څه شي؟ ډیفیوز شي،
مطلب دا دی چې زمونږ د لنګز نه زمونږ د ایلولای نه اکسیجن چېرته لاړ شي؟ وینې ته لاړ شي. په وینه کې دا اکسیجن روان وي او هر سیل ته ورسي. نو ګوره خوراک هم هر یو سیل ته رسېدلی دی، ټیک شو که نه؟ او اکسیجن هم هر یو سیل ته ورسي، نو بیا پکې ریسپایریشن عمل وشي. چې کله ریسپایریشن عمل وشي نو د هغې په ریزلټ کې کاربن ډای اکساید پیدا شي، او کاربن ډای اکساید یو خطرناک څیز دی، دا موږ له د وجود نه بهر ته ویستل پکار دي. نو دا وینه چې بیا په وجود کې چلیږي راچلیږي، نو دا وینه چې کله دلته راشي لنګز خواته راورسي، نو مطلب په دې ځای کې زموږ سره د کاربن ډای اکساید مقدار اوس په وینه کې سیوا دی، او په لنګز کې د کاربن ډای اکساید مقدار څه دی؟ کم دی. په پړکوس کې، په لنګز کې، په ایلولس کې د اکسیجن مقدار څه دی؟ د کاربن ډای اکساید مقدار څه دی؟ کم دی. په بلډ کې چونکې ریسپایریشن شوی دی نو کاربن ډای اکساید ډېر راوړو، کاربن ډای اکساید په وینه کې ډېر دی، او زمونږ په لنګز کې په ایلولای کې د کاربن ډای اکساید مقدار څه دی؟ کم دی. په دې وجه باندې د وینې نه کاربن ډای اکساید چېرته راشي؟ ایلولای ته راشي، د هغې نه بیا زمونږ سره په دې لاره باندې راځي او مونږ یې بهر ته وباسو.